د یارانو یار سړیو مخ مخ کې د یارانو یار سړیو مخ مخ کې سقه مقل لیونه ما مخ مخ کې د دې خکلو خکلو سم د سترګو تورم د دې خکلو خکلو سم د سترګو تورم د یو چا په کې زړګیو مخ مخ کې او ته زما په شانتی نه یې تا به غر کړي ته زما په شانتی نه یې تا به غر کړي شراب څه کوې قهوې طرف ته لاړ شه. السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو قدرمندو زیم ابوبکر او تاسو ګورئ پروګرام د یادونو مازیګر. د یادونو په مازیګر کې زموږ سره په اولنی پیر باندې حضرت علي مشال صاحب میلمه دی او موږ د یادونو مازیګر ته په یو امید راوستی دی چې زموږ سره نوي غزلې نوي شعرونه شریک کړي. نو اول به ستاسو ملاقات کوو. حضرت علي مشال صاحب د یادونو په دې مازیګر کې په اولنی پیر موږ تاسو ته هرکلی وایو. ډیره مننه ډیره مهرباني ستاسو د یادونو د مازیګر هم یو جهان مننه کوم چې معلوم مقرر کړو. حضرت علي مشال صاحب د دې مینوالو سره لږ شان ځان معرفي کوي او خپل مصروفیات واضح کوي. نوم می حضرت علی دی جی. قلمی نوم می مشال دی جی. تعلق می د خوازخیلی سره دی جی. او جوس تقریبا سټڈی می روانه ده جی. حضرت علی مشال صاحب د یادونو د مازیګر موږ یو مختصر شانتی مرکره جوړه کړی ده. مینوال به انتظار کوي که دا هغو سره داسې رومانی شانتی شعرونه یا غزل شریک کړي. نو ستاسو به ډیره مننه وي. ډیره مننه ابوبکر. غزل نه مخکې ورته استاد محترم حمیدالرحمن همدرد یو قطعه ډالۍ کړم چې د روح سکون د زړه قرار دی پکې. د روح سکون د زړه قرار دی پکې. قالین رانغاړم انډیری ته خیجم چې پکې ځان مغلی اعظم وګڼم. ډیر چې پکې ځان مغلی اعظم وګڼم زمه د خاورې یو ډیری ته خیجم. ډیر او مطلب عرض ده چې د میو جام غواړم د لړن وهر غزل له هیله لرم چې مینوال به خوښ شي. د میو جام غواړم ژوند ستا په نام غواړم. ډیر ستا د کوسی وی ملنګ ځان ستا غلام غواړم چې خاص سړی نه یم. چې خاص سړی نه یم بس ته ځان عام غواړم. ډیر ستا سره ژوند بخو. ستا سره ژوند بخو یا ستا بدنام غواړم. ډیر ښه. بیا مازیګر شو آشنا. بیا مازیګر شو آشنا بیا چرته بام غواړم. ډیر چشم راګیر ورپکی. چشم راګیر ورپکی د زلف دام غواړم. ډیر ښه. چرته د سین په غاړه ښکلې ماخام غواړم. ډیر ښه. بس د مشال مینې ته هر وخت صفام غواړم. ډیر ښه زبردست. امید دی چې مینوالو به ستاسو دا شعرونه او دا غزل ډیر زیات خوښ کړی وي. که دغه شانتي یو څو شعرونه او یو غزل بل شریک کړي بیا دا پروګرام راغونډو نو ستاسو به ډیره مننه وي. غزل به سره شریک کړم چې فیضوان په شونډو سور اوربل شانه ساته جانانه. پیزوان پښون دوسور اوربل شانه ساته جانانه دا کله کله ته هم زما زړه ساته جانانه. ډیر ښه. پیزوان پښون دوسور اوربل شانه ساته جانانه دا کله کله ته هم زما زړه ساته جانانه. اے فام کو د غیرو له نظر لاندې نشو. نظر د درناوی په شمله ساته جانانه. ډیر ښه. ډیر دستار می په سر کړه دې حجرې تلګ ورزما. دستار مې په سر کړی دی حجرې ته لږ ورځم خو ته دې خپل سر له لوپټه ساته جانانه. ډیر ښه زبردست. شعر دی بکې ابوبکر سره تستر ډالې چې د ذهن په کوټه کې مې د ستا تصویر جوړ کړی. د ذهن په نقشه کې مې د ستا تصویر جوړ کړی خو ته دې هم په خپله زمانه مې ساته جانانه. ډیر ښه زبردست. د ذهن په نقشه کې مې د ستا تصویر جوړ کړی خو ته دې هم په خپله زمانه مې ساته جانانه. او د ذهن په کوټه کې متیاره په خوریدو ده. د ذهن په کوټه کې متیاره په خوریدو ده د زړه په کوټګۍ کې مې ډیو ساته جانانه. ډیر ښه زبردست. او شعر دی بکې چې دل لګی چې کینه مسکون می زړه تراشي یو فیر راته ویل چې دا کوسه ساته جانانه. ډیر ښه. ډیر ښه. مشال دې زخمی کړي په آشنا د زړه په سر دی. مشال لی زخمی کړه په آشنا د زړه په سر دی چړونه دی تیرا دغه باندې ساته جانانه. ډیر ښه زبردست. مشال لی زخمی کړه په آشنا د زړه په سر دی
چړونه دی تیرا دغه باندې ساته جانان ډیر ښه زبرس ډیر مننه حضرت علی مشال صاحب ګرانو مینوالو کتونکو دا زمون سره حضرت علی مشال صاحب زمون به کوشش شي د مختلفو ځایونو د سنجیده شاعرانو سره تاسو ته د یدون مازیګر نه راشو زمون پروګرام سر ترسي در روان پروګرام پورې ستاسو نه اجازه غواړو د الله فامان.